السلام علیکم سټوډنټس، حاضر یم د یو نوی لیکچر یونټ نمبر 12 جیومټریکل اپټکس سره. او نوی لیکچر زمونږ د کنونشن فار میرر اکویشن اینڈ میگنیفیکیشن اکویشن. د میرر اکویشن او د میگنیفیکیشن اکویشن لپاره وایو کنونشن. یو څه روایتي خبرې دي او داسې را روانې دي، د وخت نه موږ به څه کوو، موږ به وایو. خو دا خبرې چې کمې دي ستاسو په لیول دي، لکه په بل ځای کې دا کنونشن چینج کیدی شي. لازمي او ابسلوټ خبرې نه دي چې همیشه دپاره به دا وي. بس موږ وایو پورته به پازیټیو وي، ښکته به نیګیټیو وي. بس دا یو کنونشن دی. که ته داسې وایې چې نه زما دپاره به کته پازیټیو وي او پورته به نیګیټیو وي، نو ستا خبره څوک غلطولی نه شي. ټیک شو؟ خو کنونشن داسې را روان دي، روایت داسې را روان دي چې لکه کشر به مشر ته سلام کوي. نو که مشر کشر ته سلام وکړو، په دې کې څه ګناه نشته، نه پکې بده خبره شته. خو زمونږ کنونشنز دا دي چې کشر به مشر ته سلام کوي. ټیک شو؟ نو دلته به اوس موږ یو څو کنونشنز وایو او هغه کنونشن به بیا موږ تر اخره پورې په دې خپل لیول باندې چلو. او په هایر بوکس کې دا کنونشن چینج کیدی شي. د ټولو نه فرست چې کوم خبره ده زموږ سره، هغې ته وایي object distance. object distance به مونږه ریپرزینټ کوو په ډي او باندې. distance of object په څه به ریپرزینټ کوو؟ په ډي او. distance of object د څه شی؟ the distance of object from the pole of mirror. ها پول باخلو. ټیک شو کنه؟ بل ځای نه ها، بل ځای نه is called، ځکه چې پولز هم سره کم پوینټ وي، مډ پوینټ وي، is called distance of object. دا مونږ ډیفاین کوو. دا کنونشن نه دی ښه، دا خو ما ډیفینیشن وکړو، کنونشن باندې پوه کوم. دی خو وګوره دا زما سره میرر دی، ما کنکیو جوړ کړو. ته د کنویکس دپاره هم دا اخیستی شي. په دې ځای کې یو کم شیز چې ته تصویر جوړول غواړې هغه پروت دی. د دې ځای نه واخله تر د دې ځای پورې، د دې ځای نه واخله دې ځای نه، دې ځای نه د object distance، د object نه واخله تر د mirror د پوله پورې چې کومه فاصله ده، داسې دا فاصله نه، د object نه واخله تر د پوله پورې. دې ته به مونږ وایو DO، distance of object. څه به ورته وایو؟ distance of object. مونږ وایو distance of object به زموږ سره پازیټیو وي. distance of object به زموږ سره پازیټیو وي که object چېرته د mirror مخې ته پروت وي. که object چېرته د mirror مخې ته پروت وي. DO is positive if object is in front of mirror. او یو به بل خبره یاد ساتئ، کم object چې د دې mirror مخې ته پروت وي، دې object ته مونږ وایو ریل object. څه ورته وایو؟ ریل object. مطلب دا دی چې د ریل objects دپاره به DO زموږ سره صحیح پازیټیو، د ریل objects دپاره به DO صحیح پازیټیو. اوس کوېسچن دا راځي چې آیا زموږ سره ولې ورچوال object شته؟ نو بالکل ورچوال objects څه ته وایي؟ نو د ورچوال object په کنسپټ باندې زه پوه کوم. دی خو وګورئ object په خپله ورچوال نه وي، دا ورچوال جوړ شي د یو میرر دپاره. لکه زه به ته ساده یو د پلین میرر اگزامپل واخلم. ملټیپل ریفلیکشن کې وي، په ملټیپل ریفلیکشن کې موږ یو اگزامپل واخلو. ته د نایي په دکان کې ناست یې، ښه، د باربر صاحب په دکان کې ناست یې او ته خپل ځان ته ګورې، نو تا ته پته د پلین میرر همیشه دپاره کم یو امیج جوړوي؟ ورچوال امیج جوړوي. ستا کم تصویر چې تا ته په میرر کې ښکاري، دا ستا ورچوال امیج دی. اوس شیشه ستا یوه مخې ته لګېدله، یوه شیشه ستا شاته لګېدله، او ته په دې مخې شیشه کې خپل ځان وینې، خو لږ چې داسې پورته وګورې په دې مخې شیشه کې خپل څټه وینې، په مخې شیشه کې خپل څټه وینې. نو ستا دا څټ چې دی، نو دا ورچوال object نه دی. ستا دا څټ ورچوال object نه دی. خو اوس دی خوا ګوره، ستا څټ په دې شیشه کې ډایرکټ نه ښکاري، ستا څټ په شاته شیشه کې ښکاري. ستا څټ د دې شاته شیشې دپاره ریل object دی. ستا دا څټ د شاته شیشې دپاره کم object دی؟ ریل، ځکه چې د شاته شیشې مخې ته دی که نه، د شاته شیشې مخې ته دی. اوس دی خوا ګوره چې ستا کله دا تصویر د څټ تصویر شاته شیشه کې جوړ شو، نو آلریډي شاته شیشه خو هم پلین میرر دی. ستا کم تصویر جوړ شو؟ ورچوال. ستا د څټ کم تصویر جوړ شو؟ ورچوال امیج، مجازي تصویر جوړ شو. اوس ستا د څټ تصویر چې شاته شیشه کې ښکاري، دا د دې مخې شیشې دپاره اوس څه دی؟ object دی.
دا د امیج په خپله ستا د څټ دا تصویر چې په شیشه کې کم ښکاري دا امیج دی خو دا امیج د دې مخې شیشې دپاره څه دی ابجکټ دی نو دې ابجکټ ته موږ څه وایو ورچوال ابجکټ څه به ورته وایو ورچوال ابجکټ دا ابجکټ میرر ته په خپله مخامخ نه دی خو په څه طریقه تا د دې دپاره څه کو یو ابجکټ جوړ کو یا سمپل بل داسې خبره ده ته په کمره کې ولاړ یو د کمرې په دې ګوټ کې داسې دغه لګېدله شیشه ستا تصویر ځي هغه شیشې ته د هغې نه ځي بلې ته او تاسو به پیریسکوپ به م لیدلی هغه بله کې خلک کس ګوري نو دا ورچوال ابجکټ دا دی که فار اګزامپل دا ورچوال ابجکټ نه دا ابجکټ ورچوالي د دې میرر شاته داسې پروت دی خو تا په دې کې ورته یو بل میرر لګولی د دې نه دا تصویر راځي او د دې ته بیرته ځي نو ابجکټ خو اوس هم دې شیشه کې به تا ته ښکاري امیج به جوړیږي خو ابجکټ په حقیقت کې د میرر شاته دی د میرر شاته دی نو دې ابجکټ ته به موږ څه وایو ورچوال ابجکټ او د ورچوال ابجکټ دپاره به ډي او ستاسئ نیگیټیو به ډي او به صحیح نیگیټیو ډیفینیشن به اوس هم دقه وي د ابجکټ او د میرر د پول په منځ کې چې کومه فاصله ده شاته دي څه مسله نشته د ابجکټ او د میرر د پول په منځ کې چې کومه فاصله ده هغې ته به موږ وایو ډسټنس اف ابجکټ خو اوس چې کله شاته پروت وي دا به ورچوال ابجکټ او دا اوس به ډي او د ورچوال ابجکټ دپاره د څه اخلي نیگیټیو نو زه به ولیکم ډي او از ایکوال ټو نیگیټیو فار ورچوال ابجکټ صحیح ده ورچوال ابجکټ سره به زه په بریکټ کې ولیکم بیهایند د میرر بیهایند دی میرر ابجکټ چې کوم د میرر شاته یي دی چې کوم تصویر جوړیږي دې ته به موږ وایو ورچوال ابجکټ دویم نمبر زموږ سره دی امیج ډسټنس یا ډسټنس اف امیج ورته موږ وایو خو موږ به شارټ کټ ولیکو امیج ډسټنس امیج ډسټنس به موږ شو کوو په ډي آی باندې په څه شي باندې ډسټنس اف امیج په ډي آی باندې به شو کوو اوس د دې ډیفینیشن څنګه دی تاسو ته پته ده ګوره دا زه اوس شارټ کټ جوړم دا ټولې قیسې مونږ کړلي دا فوکل پوینټ دی دا سنټر اف کرویچر دی دا ابجکټ دی دی خو ګوره ښه اوس په قیسه دې نور قیسه ته نه کوم په دې ځای کې زموږ سره څه شی جوړ شو امیج دا زموږ سره څه دی امیج د امیج او د پول په منځ کې چې کومه فاصله ده د امیج او د پول ګوره د ابجکټ او د پول په منځ کې چې کومه فاصله هغې ته خو موږ ډسټنس اف ابجکټ وایو د هغې پازیټیو او نیګیټیو مې ته وویل اوس د امیج او د پول په منځ کې چې کومه فاصله ده دې ته به څه وایي ډسټنس اف امیج د ډسټنس اف امیج فرام دی پول اوس ګوره پراپر ډیفینیشن د سیم ته کولی شي د ډسټنس اف ابجکټ د شارټیسټ ډسټنس که پکې ته ولیکې نو دا به نور موزون شي د شارټیسټ مطلب سیده دا بټوین الفاظ نه دي دا ګوره بیخي ایگزیکٹ الفاظ نه دي بټوین ګوره زه اوس تاسو وایم چې د ډسټنس بټوین پول اینډ ابجکټ از کالډ ابجکټ ډسټنس نو د دې په بټوین کې خو دا هم فاصله ده د دې په بټوین کې خو دا هم فاصله ده د دې په بټوین کې خو دا هم فاصله ده د شارټیسټ ډسټنس شارټیسټ مین سیده دا سیده چې کومه فاصله ده د امیج او د پول په منځ کې د ډسټنس اف امیج فرام د پول د شارټیسټ ډسټنس لکه تاسو ما په مطلب پوهیږئ که نه کتاب کې به دا دومره وضاحت نه او زه درته دا وضاحت کوم چې دا شارټیسټ ډسټنس چې به ته اخلې د امیج نه واخله د پوله پورې دې ته به څه وایي امیج ډسټنس اوس دې خوا ګوره ډي آی به ستا سره پازیټیو وي ډي آی به ستا سره پازیټیو وي که چېرته دا امیج د شیشې مخې ته وي که سیده یې که الټه اخیستې زموږ کار نشته که فار اگزامپل دا امیج د میرر مخې ته جوړ دی نو ستا دا فاصله دا ډسټنس اف امیج به ستا صحیح پازیټیو وي دا به صحیح پازیټیو وي زه یم ډي آی از ایکول ټو پازیټیو اف امیج از ان فرنٹ اف میرر او تا ته پته ده د میرر فرنٹ ته چې کوم امیج جوړ شي هغې ته مونږ وایو ریل امیج کوم ورته امیج ورته وایو ریل امیج په شیشه کې چې شاته کوم تصویر جوړیږي نو هغه به همیشه دپاره مجازي او ډي آی به ستا سره یي نیګیټیو اف امیج is behind the mirror behind the mirror که فار اگزامپل
دا امیج ستا د شیشې نه شاته جوړ شي هغه تا ته به یو کیس معلومي په کنکیو میرر کې چې کله مونږه آبجیکټ د اف او د پی په منځ کې کیدو نو زموږ سره څنګه جوړیږي تصویر بیهایند د میرر په دې ځای کې جوړیږي او دې امیج د فاصله به د پول نه اوس مونږ څه اخلو نیګیټیو به اخلو څه به اخلو نیګیټیو د ریل امیج دپاره به ډي آی پازیټیو وي او ریل امیج به همیشه دپاره د میرر مخې ته وي د ورچوال امیج دپاره به ډي آی نیګیټیو وي ورچوال امیج به همیشه دپاره د میرر شاته وي بیهایند د میرر زه به دلته ولیکم ورچوال امیج بیهایند د میرر چې کوم امیج جوړیږي هغې ته څه وایي ورچوال امیج ټیک شو په دې خبره تاسو پوه شوئ دریم نمبر زموږ سره دی الټیچیوډ الټیچیوډ یا ټایپ به تاسو اورېدلی ټایپ مونږ ته دا ښایي چې دا امیج ریل دی که دغه دی دا ورچوال دی چې ریل امیج همیشه دپاره زموږ سره څه انورټ دي ریل امیج همیشه دپاره څه انورټ دي د دې امیج به مونږ اخلو هایټ ایچ آی از ایکول ټو پازیټیو دا خبره اوس داسې الټه ده ښه د دې ډسټنس په لحاظ سره د هایټ اف امیج خبره الټه ده ایچ آی به پازیټیو وي فار اپرایټ امیج لکه اپرایټ پیژنئ سیده وای د ګوره ابجیکټ هم داسې ایښلی دی او تصویر هم دغه شانتې جوړ شو دې ته به څه وایي اپرایټ امیج او ایچ آی به پازیټیو وي فار اپرایټ امیج او اپرایټ امیج همیشه دپاره زموږ سره صحیح ورچولي صحیح ورچول اپرایټ امیج همیشه دپاره صحیح ورچولي ایچ آی به ستا سره یي نیګیټیو د کم یو امیج دپاره فار انورټډ امیج د انورټډ امیج دپاره به زمون سره ایچ آی صحیح نیګیټیو اوس چې ګورئ کله هم امیج زمون سره داسې انورټډ جوړ شي نو زه به دا څه اخلم نیګیټیو اپرایټ امیج ګورئ ښه دلته اوس یو خبره لیکم په دې بر کې مې نه ده لیکلي خو په دې بر کې به یې ته پخپله ولیکي ایچ آی از نیګیټیو فار انورټډ امیج ود ریسپیکټ ټو ابجیکټ د ابجیکټ په لحاظ سره ګورئ چې کوم شي زموږ سره انورټډ دي داسې نه ګورئ داسې نه چې تا دا ابجیکټ داسې ایښلی دی ابجیکټ دې داسې ایښلی دی او په دې ځای کې تصویر هم داسې جوړ شي ته چې دا انورټډ دی نه انورټډ مطلب دا نه دی چې تاسې څنګه دا مارکر نه چې دا الټه دی نه انورټډ مطلب دا دی تا دا ابجیکټ داسې ایښلی دی او تصویر یې اپ سایډ ډاون شو مطلب د دې اپ سایډ ښکته شو او ډاون سایډ یې اپ شو دې ته انورټډ وایي دې مطلب دا نه دی چې تا دا ابجیکټ د میرر مخې ته داسې کېښودو او د دې تصویر هم دغه شانته جوړ شو چې دا انورټډ دی نه دا اپرایټ امیج دی که ابجیکټ داسې و تصویر هم داسې جوړ شو دې ته به اپرایټ امیج وایي انورټډ هغې ته وایي ګوره د دې سر اوس لاندې دی او امیج یې داسې جوړ شو چې سر یې پورته و دې ته انورټډ امیج وایي نو دا ود ریسپیکټ ټو ابجیکټ خبره مونږ کوو هسې نه چې ګوره مارکر تا داسې ایښلی دی او تصویر هم داسې جوړ شي اخوا او ته وایې چې دا انورټډ امیج دی نه چې تا ایښلی داسې دی او تصویر یې کله داسې جوړ شو دې ته به انورټډ وایي نو ود ریسپیکټ ټو امیج دا به زموږ سره صحیح نیګیټیو وایي تاسو دا ولیکئ شاباش څو خبرې مو کړې درې بس څه پکې نشته صرف فوکل لینت خبره کوو او بس تاسو لیکچر ختم صحیح شو شاباش دا زر ولیکئ ها څلورم نمبر چې زموږ سره کومه خبره ده هغه زموږ سره ده فوکل لینت او دا الریډي مونږه په فوکل پوینټ اف کنکیو اینډ کنویکس میرر کې مونږ ویل ده چې د کنکیو میرر فوکل لینت به زموږ سره صحیح پازیټیو وي ولې ګوره ستاسو په لیول به یو خبر یاد ساتئ کم شیزونه چې د میرر مخې ته هغه به پازیټیو وي کمې فاصلې خبره کوو ها فاصلې ګورئ هر چیز نه دی خو ګوره دا کنکیو میرر دی دا پرنسپل اکسس دی دا یو ابجیکټ دی زه فوکل پوینټ خبره نه کوم لا فلحال مړه زه وبیکم چې ته اوس خفه کېږي دا سی شو دا د فوکل پوینټ شو مونږ وایو زموږ سره د دې امیج دلته جوړیږي د سی او د څه په منځ کې ورځ جان بوج کر مې دا پوینټ واغس مخکې مې هغه پول ری جوړه کړی دا پهله مې فوکل ری جوړه کړه ته وګورئ دې ځای کې امیج جوړ شو صحیح ده ما تا ته ویل چې کم شیزونه د میرر مخې ته هغه به پازیټیو اخلو ته به اوس وایې چې ایچ آی خو موږ نیګیټیو اخلو ایچ آی موږ څه واخیستو نیګیټیو ولې م نیګیټیو واخیستو انورټډ دی نو زه د ساین دغه خبره نه کوم کم شیزونه نه شیزونه په ځای باندې زه پراپر لفظ داسې استعمالولی شم کمې فاصلې چې د میرر مخې ته وي نو هغه به زموږ سره همیشه دپاره صحیح پازیټیو وي که هغه ډسټنس اف ابجیکټ دی که هغه ډسټنس اف امیج دی او که هغه د فوکل پوینټ او د پول په منځ کې چې دا کومه فاصله دی ته فوکل لینت وایي که نه که هغه فوکل لینت دی چې د میرر مخې ته و پازیټیو وایي چې د میرر شاته
شاته نو نیگیټیو وي ته وګوره موږ داسې ویل کنه چې امیج کله په دې ځای کې جوړ شي نو دې فاصلې ته بیا موږ د امیج ډسټنس بیا موږ ساخلو نیگیټیو د کنویکس میرر فوکل پوینټ شاته نو د هغې فوکل لینت موږ ساخلو بیا نیگیټیو اخلو نو دا خبره به یاد کړئ کمې فاصلې کمی فاصلې چې د میرر مخې ته هغه به پازیټیو وي کمی فاصلې چې د میرر شاته هغه به صحیح نیگیټیو وي نو زه به اوس سمپل ولیکم چې فوکل لینت of concave mirror is positive او focal length لکه هایر لیول باندې نه دی ځکه ته دا خبره کوم چې دا کنونشن دی دا چینج کیدی هم شي هایر لیول کې موږ ته بیا داسې وایي د دې پول نه دا پول نه دی د دې نه چې کم شیزونه ښی سایډ ته وي ښی سایډ ته نو شاته او مخې ته قیصه پکې هلته نشته چې کم ښی سایډ ته وي هغه به پازیټیو وي او چې کم ګد سیټ ته نو هغه به صحیح نیگیټیو وي نو هایر لیول ته چې تاسو لاړ شئ نو په کنکیو میرر دا فوکل پوینټ نه دی وایي فاصلې به ټولې د پول نه موږ مجر کوو د پول نه چې دې سي ته راشي دې ته فوکل لینت وایي دې فاصلې ته که نه د کنکیو هغه به بیا نیگیټیو وي او د کنویکس هغه به پازیټیو وي ځکه چې هغه ښی سیټ ته ده او د کنکیو دا ګد سیټ ته ده چې کم ګوره ورچوال ابجکټ دی د هغه ډسټنس ښی سیټ ته دی که نه دا به بیا موږ پازیټیو اخلو او دا یې کم چې د دې میرر مخې ته دی دا ګد سیټ ته دی دې ځینې دا فاصله ګد سیټ ته راځي دا به نیگیټیو اخلو خو دا کنونشن دی دا به وخت په وخت چینج کیږي ستاسو په کتاب کې چې کم دي ته به یې داسې یادې کمې فاصلې چې د میرر مخې ته دي پازیټیو کمې فاصلې چې د میرر شاته دي هغه به صحیح نیگیټیو وي نو د کنکیو میرر فوکل لینت د میرر مخې ته وي نو دا فاصله به زه څه اخلمه پازیټیو لینت دی ښه فوکل لینت دی فوکل لینت اصل کې زموږ سره چیرې ډسټنس دی د فوکل پوینټ او د پول په منځ کې فاصله ده چې دا فوکل لینت اف کنویکس میرر به موږ څه واخلو نیگیټیو ځکه چې هغه د میرر څه دی شاته دی ټیک شو نو بس دا زموږ سره کنونشنز وو د څه شي د میرر ایکویشن به زه اوس تاسو ته ډیرایو کوم ښه په نیکسټ لیکچر کې او میګنیفیکیشن چې کوم اوس ایکویشن دی نو تاسو ته د میګنیفیکیشن د ایکویشن پته ده میګنیفیکیشن پنځم نمبر میګنیفیکیشن تاسو ته پته ده میګنیفیکیشن موږ ریپرزینټ کوو په سمال ام باندې په څه شي باندې په سمال ام باندې او دا برابري هایټ اف امیج ډیوایډډ بای هایټ اف ابجیکټ د امیج د هایټ او د ابجیکټ د هایټ د ریشو زموږ سره میګنیفیکیشن برابري نو ته اوس ګوره تا ته پته ولګېده که کله امیج زموږ سره انورټډ و که انورټډ امیج و نو ایچ آی به ستا همیشه دپاره صحیح نیګیټیو وي دغه به د صحیح ایچ آی نیگیټیو او چې ایچ آی ستا کله نیگیټیو اټ مینس چې امیج انورټډ دی او انورټډ امیج همیشه دپاره صحیح ریلی نو د دې ځینې یو ام سی کیوز به ته اوس په خپل ذهن کې کیږي چې کله میګنیفیکیشن نیگیټیو نو اټ مینس چې امیج ستا سره ریل دی امیج د سره ریل دی او تا ته پته ده چې کله اپرایټ امیجي اپرایټ امیج د پاره به مونږه ایچ آی ساخلو پازیټیو او تا ته دا هم پته ده چې اپرایټ امیج به همیشه د پاره زموږ سره صحیح ورچولي نو چې میګنیفیکیشن ستا کله هم پازیټیو اټ مینس چې ستا امیج کم جوړ شوی دی دا امیج به زموږ سره صحیح ورچول وي سبای ورچول نو دا اوس تاسو نننی لیکچر یو شارټ شان لیکچر او په دې کې به آی هوپ چې څه قسم کنفیوژن نه وي که څه قسم مسله وي نو کمنټ سیکشن ستاسو دپاره اوپن دی بالکل تپوس کولی شئ تھینک یو ویری مچ